د امپیول باره کې په امپیول باندې څه ډاټس دي، څه مارکس. دا ډاټس د څه لپاره وي، مارکس څه مطلب دی، او په ډیفرنٹ امپیول باندې ډیفرنٹ مارکس د څه لپاره وي. که دلته مونږ کتلی شو فار ایگزامپل دا زموږ سره یو امپیول دی چې په دې امپیول باندې نه ډاټ شته او نه په دې باندې مارک شته، سرکل مارک هم نشته. دغه شانتي بیا دا که مونږ وګورو نو په دې امپیول باندې 2 سرکل دي، یو ریډ کلر کې تاسو ته ښکاري او یو بلو کلر کې ښکاري، نو په دې باندې 2 مارکس دي. دغه شانتي که مونږ وګورو نو بل امپیول باندې 1 سرکل مارک. دې نه علاوه بیا زموږ سره نور امپیول دي چې په هغې امپیول باندې ډاټ دي، نو دا ډاټ یې 1 سایډ ته. د دې څه مطلب دی، 1 by 1 به دا هم وایو. دغه شانتي بیا زموږ سره که دا امپیول مونږ وګورو نو په دې باندې هم یو ډاټ شته. د دې نه علاوه داسې امپیول شته مو سره چې په هغې باندې نه سرکل شته او نه پې ډاټ شته. نو د دې څه مطلب دی، په کم باندې چې ډاټ یا سرکل نه وي د هغې څه مطلب وي، او په کم باندې چې ډاټ وي د هغې مینینګ څه دی، او په کم باندې چې 1 سرکل او یا 2 سرکل وي. نو نننۍ ویډیو کې موږ دا ډسکس کوو چې آیا د سرکل د 1 سرکل د هغې مینینګ، د 2 سرکل او د ډاټ د دې څه مطلب دی. نو ټول نه اول به موږ ډسکس کوو په کم امپیول باندې چې سرکل دی 1 سرکل. بیا سیکنډ نمبر بیا وایو په کم باندې چې 2 سرکل دي، ریډ او بلو. دغه شانتي دا چې څومره امپیول دي په دې باندې یو سرکل دی 1 سرکل. د دې سرکل مطلب دا دی فار ایگزامپل دلته چې موږ سره دا دې امپیول ته موږ کتی شو، په دې باندې دا سرکل چې دی نو دا په وایټ مارک دی او دا چې دی دا په بلو مارک دی، بلو مارک دی په دې کې. د دې څه مطلب دی، دې مطلب دا دی چې دا امپیول په دې ځای کې ویک دی، دې ځای کې نه په اسانه ماتېږي. که دا امپیول مونږه هر څنګه ونیسو، خو که دا سایډ مونږ د دې بریک کولو کوشش کوو، که دا کوو نو دا په هر سایډ باندې بریک کېږي په اسانه باندې. دغه شانتي دا ټول امپیول چې دي لکه فار ایگزامپل دې امپیول کې دا بلیک سرکل چې دی نو دا بریک سرکل که دا داسې دې سایډ ته فورس اپلای کوو نو دې سایډ ته هم بریک کېږي، دا سایډ هم بریک کېږي، هر طرف ته تاسو اړوي را اړوي نو دا په هغه طرف باندې په اسانه باندې بریک کېږي. دغه شانتي بیا سیکنډ نمبر په دې باندې دا 2 مارکس چې دي، یو په ریډ کلر کې دی او بل په بلو کې دی. د دې مطلب دا دی چې دلته چې کوم مارک دی نو دا په دې ځای کې هم ویک دی، ویک پوینټ دی دا دې سایډ ته هم ماتېږي، او له پاسه اوپر چې کوم یو نشان دی نو دلته هم دا په اسانه باندې ماتېدی شي. د دې 2 سرکل مطلب دا دی چې دا تاسو دې ځای نه هم بریک کولی شئ او دې ځای نه هم دا په اسانه باندې بریک کېږي. دې نه علاوه بیا زموږ سره چې کوم ډاټ والا امپیول دی، ډاټ والا، نو د ډاټ مطلب دا دی چې دا امپیول تاسو هر طرف نه نشئ ماتولی. د دې امپیول ویک پوینټ چې کوم دی نو هغه بالکل د دې ډاټ سره دلته دا ویک پوینټ دی. نو دا امپیول چې دی دا به مونږ صرف د دې سایډ نه داسې ماتولی شو، داسې که د دې امپیول دا ډاټ سایډ بیک سایډ ته راغی او بیا مونږ فورس اپلای کوو نو دی به نه ماتېږي، دی به دلته انجري پیدا کولی شي خو دا ماتېږي نه. ولې چې د دې ویک پوینټ چې کوم دی نو هغه د دې ډاټ نه لاندې دلته ویک پوینټ دی، د دې نه په اسانه باندې ماتېږي. دغه شانتي تاسو لیدلی شئ چې دا زموږ سره په مختلف امپیول باندې دا ډاټ سرکل دی. دا ډاټ چې دی د ډاټ مطلب دا دی چې د دې سایډ ته ویک پوینټ دی او دی په اسانه باندې دې طرف نه ماتېدی شي. لاست نمبر باندې چې کوم بیا زموږ سره امپیول دی نو هغه امپیول په هغې باندې نه ډاټ شته او نه پې سرکل شته. نو د دې مطلب څه دی، د دې مطلب دا دی چې په دې کې ویک پوینټ نشته، په دې کې به ویک پوینټ جوړول غواړي. ویک پوینټ په دې کې څنګه جوړیږي نو په نیکسټ ویډیو کې موږ دا وایو چې هاو ټو بریک امپیول به موږ څنګه ماتو، ډاټ والا امپیول به څنګه ماتېږي او سرکل والا امپیول به موږ څنګه بریک کوو، او په کم باندې چې یا ډاټ یا سرکل نشته، ویک پوینټ په هغې باندې نشته، د هغې بریکینګ به څنګه کېږي. نو یو پیر بیا د دې اوورویو کوو. مختلف امپیولز دي، د امپیول باندې سرکل وي، ډاټ وي
او بعض امپیول دي چې په هغې باندې نه سرکل شته نه پې ډاټ شته. د دې څه مطلب دی؟ نو په کم امپیول باندې چې 1 سرکل یا 2 سرکل وي د هغې مطلب دا دی چې په کم ځای باندې سرکل وي نو دی په هغه ځای کې ویک پوینټ دی او د هغې ویک پوینټ باندې دی بریک کېدی شي په اسانه باندې. په کم باندې چې ډاټ وي نو د ډاټ بالکل لاندې، د دې مطلب دا دی چې دا پوینټ د دې ویک دی او اپوزیټ سایډ ته چې کوم دی د هغې نه بریک کېږي. او بیا په کم باندې چې ډاټ یا سرکل نشته دا هغې مطلب دا دی چې په دې کې ویک پوینټ نشته. نو دی چې دی د دې کې به ویک پوینټ جوړول غواړي بس هغه څنګه جوړېږي نو په نیکسټ ویډیو کې به انشاءالله هغه موږ وایو. دې کې تاسو څه کوېسچنز یا څه کویري وي نو کمنټ سیکشن کې تاسو لیکلی شئ. لایک شیر اینډ سبسکرپشن به نه هېروئ. الله حافظ.